امت خصوصیت تے کہ اللہ پاک امتیاں دا اسمانی کتاب حافظات کرن دیر شکر ہوا سے وے امتی دے سما بچے دے او اللہ و تاسوانی کتاب یا کوزا اللہ سو شکر ادا مولانا قاسم نادوتی رحمت اللہ علیہ دے دو بچے حفظو کو محمد احمد چھتا قرآن حافظ سو نو قاسم نادوتی رحمت اللہ علیہ وقت دعوت ہو سم خلق راجم درون پروگرام ہوا چھ خلق رسخت شو بچی تو ہوئی کتاب زدن را فقط پروگرام چاہتا نہیں ملی تاز بلا علماء دیسی پکار پکڑو پروگرامو میں چاہتا پا پردو کی بمدی دیو پکار پکڑو کے بولا خپل بمدی سے غاٹ نہیں ملی شریف مولی سے دیلو بچی امون دو سوانا سا ما تا دیلا خبر اڈیر اڈیر اگید بوید اس کی ما تا دیلی مولی سے وہ وی عام سرے چی دعوتو کی دو فرشتی خوشحالی اویلا مولی سے دو عالم چی دعوتو کی گنا وی آسمان کی دو فرشتی ڈھولکی ہوئی چی دن دو مجھا دعوتا ما تا دیلی خطن چنن دعوتو کو چی دو فرشتی ڈھولکی ہوئی اگر مولا چرت دعوت پنا کے گانے گا قاسم نانوتی رحمت اللہ علیہ غٹ پروگرا ہو گا غٹ دعوت ہو کو خلق راجو تول خلق لاؤ تیرا تیبل کی خبر ہے تو چیتا ہوا کرنا زوم چی ہر پلار حافظ قرآن بچے زنے پا کمرا کی گین والے چیتا سرگی لگ سوان جواب دا قاسم نانوتی رحمت اللہ علیہ خپل بچی تکڑے ہوا تو بچیا کو ایسے اتاہ دا نیکل راس رسی رکھو کا نور جامع علماء قیزار علماء تک کاروں ما غان ایش ماش کوا خدای و خبر ہے قاسم نادوتی رحمت اللہ علی البرکت مع اکابر اکابر سر برکت خدا اکابر بخبر ہے وزن وزن مؤسس تے اغاری دا دارو میں دے اغد میں بیام بچی کی نے بچی تو وہی وی دا سر نیر خوشحال و مزکم اٹ پروگرام ہوکو او تا نبی یو مطالبه نه ډیر خوشاله خوشاله په دیما بچیا ګورې دا یو خبره به مینې زه به مړې ما خلک به وایي چې قاسی بن عبدالوتی رحمت الله علیه مړ دی زه به یو خو پره کې دفنې ما خو ای بچیا چې قلم د قرآن تلاوت کوي نو ما ته به دعا کې وهاوړې ما خو په دعا کې نه یې خو بچیا دا قاسم نادوتی رحمت اللہ علیہ خپل حافظ قرآن بچی تو ما با تو دعا کی نوانے بچیا قرآن بلولی او سبا نئی با بچی کلم دا قرآن تیناوتی تو بچیا نوانا با دعا کئی بلا رجی دیس یو بچی نشتر لو یا خبر آنا وی ما تا با دعا کئی بچیا گوئی ما با دعا کی نوانے رئی نو اللہ پاک سمکی تا حکمو کیوئی اللہ تقلی لحمہو وی سمکی دا وخا مخا دیر مختوری ہے چا اللہ دا چا پسینہ چا قرآن محفوظ کرے دیر مختوری ہے دا نور دے دو او نور او نار نشی جو مکی ہے نور او نار نشی جو مکی ہے امام محمد رحمت اللہ علیہ چا خوب کی ولی دو وی اللہ رسول سم و عامل و عامل ٹک تچی پیسری با قیامت کی دی وی او جلک مکی کا خودش قبر کی خودنش یو جلک خوبی ناسا بعید خبرانا قبر کی وقت نیامتو نا شروع نشی نا امام محمد رحمت اللہ علیہ وردوی خوب کی وردوی ویدیر یہ ریدنا ما کسم آمالا کو کی پھر رب العالمین زانتا مخاطب کرما اما تیری چی محمد مئی ری گرے گا ما چکو بی سینید علم ورکما نور واللہ ورکما اگر نور والا سینہ بیا دا جہنم اور نسل زخیم آس محمد دا نور دے نور دا نور تلے دے سینی تا تا دی نور سر اللہ نار نجو مکی دی سر اللہ نار نجو مکی نو اللہ پاک سمکی دوئی اللہ تقلی نحمہ سمکی دا دو خبر نحمہ دا خبریاں نکی گی جی حافظ قرآن کا مبارا کی دا پر سردار نا ایم پی اے نا وزیر اعظم نا صدر نا دفت نش زمکہ میرا برخ دش دا حافظ قرآنی زمکہ ورد دیسی نوی چی خواب و خوابی نا خوابی زمکہ ورد دوی قالت الہی اے زمان پر وردی گا اے زمان ربا کیف آکل لحمہو
وكلامك في جوف يا الله دا وخرز السنغ خوان كي بسينة إستا كلام سكون وباسي دا قرآن حافظان دا قرآن قاريان سكون وباسي شكور عثمان نهدي دا دا عثمان ابن عفان رضي الله تعالى خوشاته چالیس سال دا قرآن خدمت چالیس سال چاہتے نا تا پوسن کو ویڑا دینا مڑی گی دا قرآن دا خدمت مونگ لس کالا تدریس کو بیا ہوئی اس پا میں شاگردان تدریس کی اس مونگا اس پا شاگردان کی اس آسائی سائش چالیس سال دا قرآن خدمت چاہتے نا تا پوسن کو وی نا دینا مڑی گی دا قرآن دا خدمت اور دوئی دیو حدیث تا بولا خیرکم من تعلم القرآن وعلم وی دیو حدیث تلویخ کال پزائی کی نولے اقعد لی کی نولے بدی حدیث علا ذالک المقعد بدی مقعد بانے چڑھا بھی نکی گی کہ قرآن درس پریدم دا حدیث میں مخیط کی گی کہ خیرکم من تعلم القرآن وعلم پتا سو ٹول کے ورا کس آگا دے جو قرآن اس دکیوں گے بل تکو دا پر ٹول کے ورا پہ دا حدیث میں نبری دی اے دا قرآن استازان جسا ہر کلاس لگا ہوئی وڑو توائی شاکردان ہوتا وَإِ قَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ خَيْرُكُمْ مَنْ تَعَلَّمَ الْقُرْآنَ وَعَلَّمَ نبی نے سلام فرمائی تاسو کے ورا عدد ہے کہ قرآن اس دن کیوں گئتا ہے کہ قرآن نبو بیردن نمائی کہ دا حدیث آرہ اور حضی ورچو نمائی حدیبم شوق پیدا کی ساسو نم شوق پیدا کی گی اور جذبب نبی کی گی قرآن کریم اور جو قرآن شروع کوئے ورطبو کو رہنے رہنے وَاِ حَادَ كَلَامُ رَبِّي نَا زَمَانْ دَرَبْ كَلَامْ دِي نَا زَمَانْ دَرَبْ كَلَامْ دِي نَا زَمَانْ دَرَبْ كَلَامْ دِي يَا وَاِ دَتُولُ عُلَمَاؤُ اِتِّفَاقِ دَتُولُ عُلَمَاؤُ اِتِّفَاقِ چی پر کم حالت کے بندہ اللہ تزیاد رزدی پر کم حالت کے بندہ اللہ تزیاد رزدی در طول علماء اتفاق تے جنے کنے در قرآن تیرا ہو گیا پتخ کٹے کے لئے رزدی دے اللہ تو پتہ کٹے کے لئے قرآن حاصلے چکل دے قرآن مولی دے قرآن مولی در قرآن تلاوت کے لئے اللہ تلیر رزدی اکثر قاری سے ہوائی مولی سے ہوائی ویسے ماں خود دعاو نا بوختا ہے خلق خدا ندباو دری گنٹی دعا کرنے ہوئے تو بچے سبق مندوم دا مانزر کی ٹولا ورز درکلہ دور تفسیر پڑھا ہوئے ویسے ماں خود دعاو نا بوختا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ویقول رب تبارک و تعالی نبی علیہ السلام ہوئی زنوہ محادیثی قدسی دے یقول رب تبارک و تعالی رب ہوئی رب رب العالمین وائی کہ کم سڑے قرآن مشغول ہے قرآن مشغول کی عودت دا دعا دا مختو ٹیم میلاو نش اے پا قرآن کی لگیا دے لگیا دے اٹھے مرتا میلاو نشو رب العالمین وائی کہ سمرا خلق دعا گا دے مختو لی دی دا آغیر طول نا ورد دعا و بکنز دا قرآن مشغول ہے دعا و نوارے واللہ بدرکی دعا و نوارے واللہ بدرکی خلق بوائی اللہ بچے میں حافظ قرآن کا تا تو گوختی نہیں ہو اللہ بے حافظ قرآن کی ذکر تا پا قرآن کی مشغول ہوئے ادھا دعا نوارو ادھا دعا نوارو نتاقی کی مشغول ہوئے اور بیاوی رب العالمین فرمائے کہ نبی علیہ السلام فضل کلام اللہ تعالی على سائر الكلام كفضل الله تعالى على خلقه ده الله كلام تقنور كلامون دبر فزيلت حاصل ده لك ده الله ذات تجف مخلوق بعد فزيلت حاصل قال النبي صلى الله عليه وسلم حملة القرآن عرفاء أهل الجنة يوم القيامة بس دا قرآن قاریانا حافظان لدانا لدانا لبورا لے نبی علیہ السلام فرمائی حاملین دا قرآن و سرداران دا جنتی پورس دا قیامت حدیث مبارک کے راضی تھی خلق جنت تزیکنا دا حافظ قرآن تیم راشی اللہ بوئی صبرک دا قرآن حافظ دا جنت تزیک آو جس کو تا سے جنت تنک
چې مقتدی د سیلار شي او حافظ قران د سیلار شي دې کې خو فرق نشته الله ورته وي یو لاس دی خو المن او بل یو لاس کې بادشاہي وا یو لاس کې مولا الله بادشاہي دې به وي چې دا بادشاہي وسوبره کوي او د پاکستان بادشاہي چې د پینځه کال به او چې پینځه خو پورا کوي کړه ډېر خوش قسمت هم کوي پورا پینځه پورا کوي نو المل په یو لاس کې به الله بادشاہي ورکي په بل لاس کې به الخل حبشګیری ورکي او د قران حافظه المل او الخل سوس جنت ته همیشه د بادشاہ دی به جنت ته راځي او دا خو زموږ د کلي حافظ سے بیا وکړه تا جی بولو زیفی نو ورکو تا جی بنا مدرسو نقل اکمون کرو دا غدی کنا دا غدی کنا مستا کسا کے جی بولا رو بی وزیفا رو رہے اللہ مبارا دا اکر دا غدی نن بادشاہ شو ساکلی کی بے وزیفی بولو ولی اتا بورت دون نظر نکو نن اللہ دا جنت بادشاہ شو وردن دشی جنت بیا بے سحاری حدیث مبارک کی رازی آواز بورتو شی ایک را ورتقی قران لولا او په یو یو ولا تاسو په دنیا کې قران لوستو د ثواب نه پارا په جنت کې ثوابونه نشته د تشی مزي هلته په جنت قران کې قاری سے ولولي نو د مرتبو د پارا دی او د مزو د ثواب د پارا نشته تلاوه ایک قرا ورتقی ای د قران قاری سے قران لولا ورتقی په یو یو ولا یو آیات پوی او په یو درجه دي چې قران او دې دې خبر نه اکثر معصومان دي نه دي تپت نه دي کلی نه پت اوره کې دې وی تاو نه پسا چې کاغو واګه ګرځي یا کله کوئی مقدیانو سره بیا سلام او خبر نه دي نه ا مقدیان ورته چنه وي غریب ته رضان څه پت نه لګي چې مازو وي دې خبر نه دي چې دا یو آیات چې زه ختمو او وقف کو دا یو آیات د جنت یو ولر ورس بدی سراشی چې دا قران بلولما چې یو آیات ختمون نو یو یو درجه به خبره د تو پته نشته خبر نه یو آیات په یو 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 درجه به موږ تخله ګوري چې استاد دې حدیث مبارک دی کنه وی ملائک چې تا طلبه چې د علم د پار وزي د تزاو اجر حتا رزن د طالب العلم فرشتي وزري کې د پار د رضا کول د طالب علم وی کو دا طالب خبر شو چې ما ته پرېشتي وځي او دې باسي په اعلان کې ګوګ ګرځي دې باندې وځي په دغه سورا سي اونچور لې دا پالټې چې خا ما ته پرېشتي وځي خو دې ډاکټر شیر علي صاحب رحمت الله علیه کوڑی کی ویتی پراہ را سوڑی دیو ویلا حدیث مو بیان کم وی یو طالب علم خفدی سے ناپرے ہو رہے تھے دل کا وزر کم دے جو فرشتی ویلی سی راہ پر آبرے ہو ابھی پاک اخفا کی گئے چیز نشی نبی علیہ السلام پا حدیث رو ٹرائی کہا چی دل تو وزر کم دل تو وزر کم پی خفای را برے خولا اگی اس پا خفا کی گئے چیز نشی پا حدیث رو ٹرائی نہ کری حدیث کی دے وورے بس ملے دا حقیقت تے تا ستازو بکسو کے جے گرزی وی وزیفا را وڑے اللہ مبخا تا دید خود اللہ دی فرشتی وزری زواما اس تاورت غلو کی کنا کہ وزیفا را وڑے اللہ مبخا دا قرآن تلاوتو کو قاری سے مرتوی شاہ بنا وقت رے وزیبو نزا ودی دا قرآن نراپا سید کنا دا دا علماء اتفاق تے تی دا قرآن دا تلاوت نفس اللہ دعا کو ٹھیک دا کنا نو دو اس دا قرآن تلاوت کو معصوم دے نابالغ دے او ستا پا گوسا کی ود لے دو وی وزیفا را اوڑے اللہ دا دعا با اللہ نکولی زواما چی والا راوزی نا نفس والا خکل کا وی تزا کی تصیر ام زمان گوسی پوری را لے کنا او ملائک و در تو وزاری خوالے گی تزا دا وزیفا با دل مدرسی تزا پا خبلا با دل اروڑے ز در روز تزا صرف سارا اتلوی مقصد و چیزا ما دیورا پوری رایشی چیزا خوشحال شما تا سر ملائک را روان دیده تزا وستا تعلیم جان روڑے بز در روز امام شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ ملی سی نما نمت کی تذکرہ وقت دیو تعلیم دو وزیفی رمبر و دو ولو در اولو تعلیم دیمام امام شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ ویدن بے ولنزر اولو مونگا تیار یوخم علماء صاحب چول به وظیفی را لو سرل دی پکڑے به را ټولو سرل دی جامو به را ټولو مونږ ته په دې ذات بد بالکل بالکل
ذات تبارک نو وختي دي ته به وګورو ان شاء الله استاسو بچونه سره د دې په ګلو کوزي ما سره سبق وي ته وای یا راکل زکات دي ستلې رسواړې دي دکاندارانو ته کړه نه کلام ما چې عالم د نراشي دکان ته نه تا دوی چې ما سره طلبه دي کتا زکات دي ستلې جواب ته د زین نه پاسه الله سره خپل وخت وای خطه د بچو د پاره پردو بچو د پاره رالی او زکات کدا الله حق دې زما خو پتا ملا زنيشتا کر علي دا چې ما دروړې ویلو خو دا را کلا ته ماف کوا چې دا نه دي خيري ولا شي دي او دا خو حق دې والا هغه ورته ولاړي هغه ولا کوټر نه لي وسکار خبر ورته نو خبر ورته نو هی به ورځ را روانه ده دو دو د پاري پاري دا پته بولي خير دا پته بولي نو امام شاه ولي الله رحمت الله عليه وي سلام ویچورا تلاڑا مولی آواز میں کوئی جسو کے مائی شاو علیو اللہ شاو علیو اللہ ادھر دین خزیوی چی تا تزان بد نخکاری چی تراغلی زن پورت ہو مائی او دا میسی چند پھر آروان شاو امام شاو علیو اللہ احمد اللہ علیوی دیر پریشان دیر خفا چی بیا بدی سی قدم ہو زبنن پا یو عقیدت تلی و چیدن بزد تعلیم پزی وزیفہ ہو ویدہ کے خلقات کی اودہ شما امام شاہ علیہ اللہ رحمت اللہ علیہ چھو اودہ شما خوب بھی ہونی دا ہوئی وی خبال خوب کی اینا ما چھے دکار و جہاد و سالار را کرا را نا وقت آتا ہوئی شاہ علیہ اللہ پاسا تا تا دا طلباؤ پا وزیفہ زان بدخ کاری دو موستا طلباؤ لما وزیفہ را ہوئی ما بھی دا طلباؤ خدمت پا زکو ما منگا بالٹی کا زول و دا تیار مستاسو دا رجو دا دیلی خدمت تے مو بھئی کو کہ امام شاہ علی اللہ رحمت اللہ علیہ دیوبت محتمیم و شاہ رفیع الدین رحمت اللہ علیہ یہ تعلیم پاسے دو اور تیوی حضرت ستا سپرو سالن او دس کی پی لیکن دوم رنہ رہا ہے نا دا خود فیر کے مسئلہ کہ بلیوبو کے پاک شے میلو شے و دوبو انقطع و سیلات دا خراب نکلو بلیوبو دس کی چاپ اوبو کے خٹکے یا خکو ٹھیک دا تو اوبو نراموالے نبے بدل کرنے نو بلی اوبو سکی او دس کی تچی کلو کولی تیو تو دری بانٹی اوبو ہوا دی تو کہا تو دری گلتے پا اوبو روی چنگ راگی ریتا تو نخد میا رڑی اوبو پرتی وی حضرت ستا سو دا مدرسی پا سالت او دس کی شارت یو دید نحمد دنالے چورت دی سوا کتر کنا مون کو کمزوری و خمونگ دا دی مدرسو پا بنیا کرو خامون دې سي قابل چې دې سي ورته وکاتو استادان د دوی د بصری جستري وګورای دا د دیو بند مدرسې طالب دی سي پی دا نه دی طالب استادان د چری جستري په دې نامو پکې نو چې معلومات یو کنه په بازار کې بیکار کول غوړی له مدرسې استادان چې کی اصل مقصد کې محترم سي دوی چې تاسو په پټه وایي کہ دا محترم باکسر پیرڈونم دیکھی گا غریب خود چندو نبی کو زنا ور تیریتا تو سن پتہ ہونا کہ رچرا دیو بن طالب نہ دس سال مدرسے طالب نہ لے شارف الدین رحمت اللہ علیہ ور توئی وئی ما یو شپت بمخ مخ کی خوب ولی دا دیو بن مدرسے بارے امام الانبیاء کے خوب کی ولی دارلو بھی دیو بن تھا ما توئی وی تو لباو تلی حق ما تو لبارا ویخ کر امام الانبیاء دو کوئی نہ بوکر آجی جی جسی او یو یو تعلیم تیری سی ہوا رہا اسو وہ تقور ہم پی یو یو تعلیم تیسی رہا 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 پی ما چی پا آگا شپکم پا خون لی دلی انو دا مخ بے بکی نو ما زک ویچ دار دیو بند نمو در اسی تعلیم ننے ما بکی دا مخ نو بھی دلی نو ما زک ویچ بند کو سی ویچ دلی ہو دلتا یا قبول قدو آنو ولی امام الانبیاء ما زک ویچ دار تعلیم ننے نمو در اسی دا دومر لوی مقام دے امام شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ میں زبر طالب خلافت کا نے قاری سے تولا ہوئی ایک قرا اور قران ولا مبارک ہے کہ جس سڑے کسی پر تجوید کے قران ہوئے جنت اللہ اکبر کدا مکم مرحلے ہے شکر نہ باسے شکر نہ شکر نہ پدی جب خلق گالی ہوئی پدی خلق کی بدون کئی پدی خلق تو الخرائی کئی او اللہ پدستاس پدی جبو دا قرآن دا مخارج و حفاظت کی دا قرآن دا حرکات و دا سکنات و دا مخارج و حفاظت اللہ صاحب سے جب ہوگی شکر اللہ